أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. سورة نساء آيات نمبر 114. إن الله يقينا الله عز وجل لا يغفر نبخشي ای یشرک به چې شرک جوړ کړی سي د الله پاک سره او یغفر ما دون ذلک او بخشي تر دې کم ګناه ما هغه دون ذلک چې تر دې شرک کم وي لمن د فار د هغه شای شاء چې الله تعالی یې وغواړي ومن یشرک بالله او څوک چې شرک وکړي د الله تعالی سره فقد ضل ضلالا بعیدا نو یقینا هغه گمراه پلیری گمراهی سره یعنی په ډیر ښکارا گمراهی سره. د دې آیات مختصر تفسیر فروند هم تیر شوی. شرک دا ډیر لوی ګناه ده او الله عز وجل دی شرک ته ظلم ویلي او تر ټولو لوی ظلم شرک دی. ظلم پر درې قسمه باندې دی. یو هغه ظلم دی چې انسان د الله عز وجل سره کوم څوک شرک وایي دی ته چې د الله عز وجل ما سوا مخلوق په عبادت محبت او تعظیم کړي د الله تعالی سره برابر شمیر. یعنی که یو سړی مخلوق د الله عز وجل غیر د الله سبحانه و تعالی غیر عام دی د نبی څخه رانیولې تر ادنا امتی پورې دا ټول د الله تعالی غیر الله تعالی نه دی او دا ټول جمادات دام ټول غیر دی. نو غیر د الله تعالی سره په محبت تعظیم او عبادت کې مساوي بلل دته شرک وایي. نه به څوک د غیر محبت دومره کوي لکه د الله تعالی، نه به د غیر عبادت دومره کوي لکه د الله تعالی، نه به د غیر تعظیم دومره کوي لکه د الله تعالی. نو که چا دا کار کاوه غیر د الله تعالی سره مساوي ګڼل په دغه صفاتو کې نو دا شرک دی او د دې شرک سزا داده چې هیڅ کله مغفرت نشته. دوم قسم ظلم هغه دی چې یو سړی د الله تعالی حقوق ضایع کړي، ګناه وکړي، شرک نه کوي او په نورو ګناهونو باندې مبتلا وي. نو د دې حکم دا دی چې الله تعالی وغواړي معافي ورته وکړي او عموما الله تعالی د خپل حقوق څخه خپل صالح بندگانو ته ورتیری شي او وی ته معافي کوي. او دریم قسم ظلم دا دی چې سړی د نور مسلمانانو یا د الله تعالی د نور بندگانو حقوق ضایع کړي. په دې صورت کې بیا بدله اخیستل لازمي دي. الله عز وجل د هغه کس بدله جنی ور اخلي یا دا چې په دنیا کې بدای خپل د دې کوشش کوي چې دا هغه سړي حق د ضایع کړي هغه ورکړي، او یا دا چې د قیامت پر ورځ الله عز وجل دغه ضایع کون کې څخه د هغه سړي چې حق یې ضایع کړل سوی دی د هغه حق ور اخلي او بیا بدته معافي کوي وغواړي. الله تعالی فرمایي ومن یشرک بالله فقد ضل ضلالا بعیدا. چونکه د دې آیات نمخ کې هغه واقعا ذکر سو شاغه کې د دې منافقانو عادات بیان سو، نو د هغه په مناسبت دلته د شرک خبر رال او شرک عموما انسان د شیطان د اتباع په وجه کې چې د شیطان په خبرو دوکشي او مخلوق ته داسې عقیده ولري لکه خالق څه چې سړی. نو روانو آیاتونو کې الله عز وجل د شیطان دشمنی د مؤمنانو سره بیانې او د شیطان په خبرو باندې دوکه کېدل د انسانانو دا بیانې. الله فرمایي يدعون من دونه الا اناسا، دوی نرابولی من دونه ما سوا د الله تعالی نه الا اناسا مگر شذ معبودان، و يدعون او دوی نرابولی الا شیطانا مریدا مگر سرکش شیطان لعنه الله الله عز وجل وربانی لعنت کړی دی. وقال او دغه شیطان اویل اتخذن من عبادك نصيبا مفروضا،
لاتخذن خامخا بزنسم من عبادك استاد بندگانو نصيبا مفروضا يوتا كلسي اندازا حصة يدعون من دونه الا اناسا. دې مشرکانو په ارتباط الله تعالی فرمایي د دې الله عزوجل نماز سوا چې د نورو پر طریقو باندې خلق دي، الله فرمایي دوی نه رابولي من دونه ما سوا د الله تعالی نه الا اناسا مگر شذ معبودان. د کلام روح هغه خلقو ته دي چې هغه د الله تعالی سره شرک کوي، اناسا شذ معبودان رابولي. تفسیر خازن او تفسیر مدارک لیکلي دي چې کافرانو د الله تعالی نومونه د شذ په نومونو بدل کړي، ځکه د الله تعالی نوم دا د الفاظو په اعتبار د نحوی قواعد مطابق مذکر دی. د الله تعالی یو نوم دی الله، منان او عزیز. نو دوی د الله تعالی نوم اړولی او په لات باندې، اولاد شذ نوم، او د منان نوم اړولی او په منات باندې، او د عزیز نوم اړولی او په عزا باندې. نو الله تعالی فرمایي دوی نه رابولي مگر اناسا شذ. او ځینو نور مفسرینو بیا لیکلي دي چې اصلا الله تعالی دلته د دوی معبودان په انسا وبلل، چې دوی د هغو سره داسې محبت کاوه لکه سړی چې د ښځې سره څنګه محبت کوي. دا د محبت خپل معیار وي. د ښځې سره د خاوند د محبت عموما علایم دا وي چې خاوند هغې کوروالات د زینت اسباب دا برابري، او د هغې د غوښتنې مطابق دی چلیږي. نو اناسا یې ځکه ورته وویل چې دوی به په دې خپلو معبودانو باندې زیورات او دا شیان زړول. اوس هم ځینې کسان دغسې وي په دا کفري ملکونو کې، هندوستان کې دا کفر او شرک ډېر دی. دا د الله تعالی کلام تر قیامته پورې د تمام انسانیت دپاره ده. سړی به دا فکر کوي چې دا د شرک او د کفر خبرې قرآن بیان کړي، چې لږ سړی د باندې روزي بیا دا مشرکان وویني د الله تعالی کلام داسې صادق پر راځي. نو بل دا په دې خاطر ورته اناس وویل سو، او یا په دې خاطر ورته اناس وویل سول چې ښځې په مقابله کې د نارینه‌و ضعیف دي. نو الله تعالی دوی ته د دوی د اهانت او سپکاوي دپاره فرمایي چې تاسو دومره احمقان یاست چې دومره قوي معبود هغه هم پرېښي او ضعیف بتانو ته چې هغه ضعیفه دي لکه ښځه چې ضعیفه وي تاسو هغوی ته ورزغلي او عبادت دي. او یا اناسا مړو ته ویل کېږي ځکه چې مړ هم د ژوندو په مقابله کې ضعیف، او یا اناسا په دې خاطر باندې ورته ویل سوي دي چې په ښځه کې ژر دغه اثر قبلېدل اساني، انفعالي ماده یې کوي. نو په دې لحاظ باندې دا جمادات چې دي دا د انسان هر پیل قبلي، ځکه په جماعت کې خو روح نسته، دا چې ته هر څه پکې یې دی هغه کوي. نو په دې ورته اناس ویل سوي چې ښځه هم مزاج یې دا دی چې د خاوند د خبرې څه نه اوري، په مزاج کې د قبولیت ماده پرته ده. نو په دې ارتباط ورته اناسا ویل سوي. الله تعالی فرمایي يدعون من دونه الا اناسا، دوی نه رابولي من دونه د الله تعالی نفرت الا اناسا مگر ښځې، یعنی ښځې معبودان ګرځولي هغوی رابولي. وإن يدعون او دوی نه رابولي الا شیطانا مریدا مگر شیطان مریدن سرکش، یعنی دوی اطاعت د شیطان کی، د شیطان په غوښتنه باندې دا رابولي. مرید او یو مرید فرق سره لري. مرید هغه کس ته وایي چې اراده لري، مرید سرکش ته وایي. نو دوی سرکشه شیطان چې د خدای د حکم څخه تجاوز کړی دي دوی هغه رابولي، د هغه پر لاره ځي. لعنه الله، الله تعالی لعنت کړی دی په دې شیطان باندې، په شیطان الله تعالی لعنت کړی. لعنه الله، الله تعالی پاغه لعنت کړی دی، یعنی د خپل خاص رحمت یې لري کړی دی. نو چې کله دا شیطان دا لري سو الله تعالی د خپل رحمت د دربار او شړی، نو دا خبره وکړه. وقال ويا لا اتخذن من عبادك نصيبا مفروضا،
لاتخذن خامخا بزنسم من عبادك استاد بندگانونا نصیبا یو حصہ مفروضا ټاکل سوی یعنی یو مقرره حصہ بندگان منی د حق لارې سره او هغوی بخپل عابدان ګرځوم چې زما عبادت کوي یعنی زما د منی لاتخذن خامخا بزنسم یعنی راجلا کوم به من عبادک استاد بندگانونا نصیبا یو حصہ مفروضا مقرره حصہ چې د دې څه دا معلومه شول چې شیطان د انسان سره علی الدوام او پښکاره توګه عداوت او دشمنی لري او د دې حصے پر اجلا کولو کې به بیا پر دې حصے باندې زدار روان کارونه کوم ولو ضلنهم او زبخا ما خا غوي گمراهان کوم ولا امنينهم او خما خابه غوي ته باطل امید نور پیدا کوم ولا امرنهم او خما خاب زهغوي امر کوم فليبتكن نودي بخما خاپر کوي سریبا اذان الانعام د چرپایانو غرجنا ولا امرنهم او خما خاب زهغوي امر کوم فلا يغيرن خلق الله نو خما خاب هغوي تغير رسوي خلق الله د الله تعالی او پیدائشت دا د شیطان تفصیلی مسله ده چې شیطان الله تعالی ته دا وایي چې زه بخامه خاص تا د بندگانو نه وحصا راجلاک یعنی یو ډله بزما سره ملګری شي او زما اتباع وکړي نو زبد دوی اعمال او عقاید ټول فاسد کم او د همیشه د پاره به په اخروی او دنیوي مفاسد او گمراهی کې داخل کړي نو چې تفصیل د دې راجلاسي حصے اغدادي ولو ضلنهم زبخاما خاغوی گمراهان کوما په عقایدو کې غلط عقاید ورتوای کله ورتوای مچي دا شی د ملایانو مزاج دي دا شی په دین کې نه دی دا وسدي راځتدي په دا ټوله دنیا کې ولې دانست غلط عقاید ورتوای تر څو چې د حق څخه واړو ولا امنينهم او خاما خابه هغوی ته امیدونه ور پیدا کوم چې دا د ګناه طرف ته میلان پیدا شي ورته وایم بچ په دې ګناه کې دومره خوندي په دې ګناه کې دومره خوندي دا پلانې کار وکړه دومره ډیره ګټه بلاس تراوړ پلانې کار وکړه دومره ګټه بلاس تراوړ د حرام او آمدنیو د پار د حرام پیسو د ګټلو د پار د وخت د خرابولو د پاره به مختلف کارونه ورته شروع ځکه نو کافران دا د شیطان ملګری دي شیطان په دوی کارونه کوي څومره کارونه چې کافرانو کړی دا ټول شیطان ورته ویلي او دا شیطان دا د دوی امیر دی دا وی سره دی مشوره کوي دا څومره د فحشا او منکر اسباب چې نن جوړ دي دا ټول شیطان ورته جوړ کړي او دا خلک په دې باندې مبتلا کړي ولا امنينهم او خما خابه هغوی ته امیدونه ورکوم چې د ګناه طرف ته میلان وسی او د آخرت څخه نظر واوړي ولا امرنهم او خما خابه زهغوی امر کوم اوی بز خما امر کوم فدی باندې فلا يبتكن نو اوی بخما خاپری کوي چریبا اذان الانعام ورجن د چرپایانو یعنی په کفر عقاید به مبتلا کم او د بوتانو پر نمونو باندې بخپل چرپایان پریج دي وژونه به ورسري کې چې دا د پلاني وت پر نامه باندې پریښودل سوی دي په دې به څوک کار نه لري سنت طریقه دا ده چې سړی حج ته ځي په خوا کې دا ترتیب وو چې دا حج ته حاجی ځي د ځان سره هدیه روانه کی هدیه دغه حیوان ته وایي چې ورې سړی د شکریه په شکل باندې قرباني کوي انا اوس کو ترتیب دادی چې ورې الله تعالی اسباب برابر دي په خوا خو الله تعالی اسباب نو برابر نو دا حاجانو بد ځان سره یا وشان یا غیان او یا پسون روان کړي نو بیا داسې و چې پر لارو به داغله پیښېدل نو دا حاجان چې بکله د حج د پارتل دغه وشه او یا دا غوی یا دا پسبه یو نشانه به ورک یا به دا غوړ لږ پرې کی او یا به یو چوټه یو شی په غاړه ور وزړول چې دا د حرم د پاره موږ روان کړي نو هغه وخت کې دا غلم انصاف دار
نو هغوی به دغه د حرم په شانو کار نه درلودي، ځکه چې دا ته اشعار په شریعت کې وایي. نو دا اشعار زموږ د امام ابو حنیفه رحمه الله په نزد باندې په زخم باندې نه دي سي چې سړی زخم وکړي، بلکې یو ظاهري علامه دي ورکړي. نور مذاهبو کې جایز ده چې دا غوږ لږ څه ورپرېږدي چې فقط مازې معلومدار. نو هغوی خو به دا کار کاوه، د مشرکانو به بیا د خپلو بوتانو پر نامه باندې یو شی پرې ایښي، نو دا رقم به یو چله یو شی په غاړه ورځړولي وه، یا بیا غوږ لږ ورپرې کړی و، یا بیا پزه یا تندی لږ ورداغ کړي، نو دا به بیا دا علامه وه چې دا د پلاني بت پر مخ پر سره یا د هغه پر نامه پرېښودل سوي. نو بیا به پر دې حیوان باندې نه څوک سپرېدله، نه بیا خرڅاوه، نه بیا د دې شیدې وشلې، بلکې لکه د هندوانو غوا پر سړکانو به دورې دورې ګرځېدل او چا به څه نه ورته. نو شیطان د الله تعالی ته وایي چې زه به دا ستا بندګان داسې کم چې هغوی به د چرپایانو غوږونه ورڅري، د بوتانو پر نامه به یې پرېږدي. علماو لیکلي دي چې دلته انعام د مثال په شکل ذکر شوي، یعنی یوازې دا نه ده چې دوی به د بوتانو پر نامه چرپایان پرېږدي، بلکې ډېر داسې کارونه به وکړي چې د غیر الله پر نامه باندې به نظر کړي. د مثال په توګه کوچنی پر سره یو چوټي ور پرېږدي، وایي دا د فلاني بابا پر نامه دی، دا د فلاني بابا را کړي دي، العیاذ بالله. یا یې په غوږو باندې چلی ور وځړي، وایي دا فلاني بابا لپاره پاته سوی، او یا یې شنې دانې ور په غاړه کې، وایي دا د نظر دپاره علاج دی، او یا سپلني ورته دودوي، وایي دا د نظر دپاره علاج دی. دا ټولو کې عقیده و دې سپلنیو ته درلودل دي، عقیده دې شنې دانې ته درلودل دي، عقیده هغه بابا ته درلودل دي، او دا ټولې غلطې طریقې. حتی موږ کې خو بې ډېرې نورې غلطۍ هم راغلي. خلک د مسلمانانو څخه امداد غواړي او موږ د کافرانو څخه غواړو. حتی چې خلکو کې دا عادت هم دی چې کوچنۍ خبرې نه کوي، وایي د هندوانو ډوډۍ ورته راوړه. د هندوانو ډوډۍ هغه مشرک دی، خپل رب نه مني، د خپل رب یې انکار کړی دی، د غوا بولې چښي، مردار خوري، او ته د هغه ډوډۍ راوړې خپل کوچني ته ورکوې او خپل د اولاد فطرت او استعداد پر خرابوې. دا بیا خبرې کوي. دا څومره احمقانه فکر دی چې د انسان سره پیدا وي، چې خپل په اولاد باندې، د مسلمان په اولاد باندې چې مور او پلار مؤمنان وي، عقیده د ایمان لري، په خدای عقیده لري، هغه مشرک دی، د خدای د ربوبیت څخه د توحید منکر دی، په مردار او ذبیحو باندې اخته دی، مردار خوري، د هغه په ډوډۍ ستا د اولاد ژبه خلاصي، او یا په هغه باندې تعویذونه کوي. نو خدا هغه ډله ده چې شیطان وایي چې زه به راجلا کم او په دې به امر کوم. نو دا ټولې حرامې طریقې دي. یو وخت کې یو ځای یو څوک راغلی، یو لوی اوږدې تسبیح ورڅخه او دغه د سپلنیو دبلۍ ورڅخه ورالی، دا سپلني یې دودوله. نو زما سره یو مولي صاحب ولاړ، هغه ورته ویل ول دا څه کوي چې دا فقر هم کوي او دا سپلني در څخه دي، یا یو ځای کښېنه عبادت وکړه، دا تسبیح دې په لاس کې په بازارو کې ګرځې، خلکو ته دا ورښیې چې زه داسې بزرګ یم، دا تسبیحات وایه، الله اکبر، الحمدلله. او دا مه کوه، دا چندانې کار نه دی. ځوان سړی خپل کاروبار وکړه. هغه شپو کې تازه د اسلامي امارت حکومت لري، دی څه ورته وایي، ولاړې د وابیانو حکومت، ولاړې د وابیانو حکومت. یعنی مطلب دا چې دا خبرې د وابیانو کار، بس مذهبي هغه دی چې تا بس په شرک امر کوي، حالانکه په مذهب کې د دې هیڅ جواز نشته. امام ابو حنیفه رحمه الله خپل دا قول دی، هغه قبرونو ته بار بار تګ منع کړي، او د امام صاحب په مذهب کې به هیڅ دغسې مسله تاسو پیدا نه. هر څوک چې په څومره مسائلو استدلال کوي، د امام صاحب په مذهب کې نسبي ده. د امام صاحب مذهب تر ټولو مذاهبو په دې مسائلو کې شدید، حتی زموږ په مذهب کې تلقین قبر ته ورکول دا جایز نه دي، دا بدعت. یعنی که یو سړی مړی ښخ کړي او بیا یو ګړی دې مړي سره کښېني خبرې ورته کوي، دا په نور مذهبو کې جایز دي، زموږ په مذهب کې منع دي. زموږ په مذهب کې خپله د امام ابو حنیفه رحمه الله رایه دا ده چې یوازې او یوازې تکبیرات تشریق هغه فقط په اټول منځو کې تکبیرات تشریق په زور ویل روا دي، بل ځای ذکر بالجهر لا روانه. زموږ د مذهب ټول متون راواخي د امام صاحب رایه ده په لوی اختر کې چې دا موږ تکبیرات تشریق تر 23 منځونو پورې وایو، دا د صاحبینو رایه ده، د امام صاحب رایه اتل منځونه دي.
او د امام صاحب رائے دا ده چې ذکر بالجهر قطعا روانه دي. د امام ابو حنیفه رحمه الله دا مذهب دا د 12 په ارتباط چې څومره مسائل خلق بیانې، د امام ابو حنیفه رحمه الله، د امام ابو یوسف رحمه الله، د امام محمد رحمه الله څخه په ټول ژوند د یوې ذره اندازه ثبوت والله کفیش یو ذره اندازه ثبوت والله کفیش چې د امام صاحب یا د امام ابو یوسف یا د امام ابو محمد رحمه الله دې دارای. مولانا عبدالغنی نابلسی رحمه الله په یو کتاب کې دا مسله لیکلې ده چې پر قبر باندې ګلان اچول پروا نه لري. امام ربانی رحمه الله ته چا د مولانا عبدالغنی نابلسی قول پیش کی چې د لیکلي دی په دې کتاب کې چې پر قبر باندې ګلان اچول پروا نه لري. امام ربانی رحمه الله ورته ویل زه د امام ابو حنیفه مقلد یم، زه د عبدالغنی نابلسی مقلد نه یم. کله امام ابو حنیفه په قول کې، د امام ابو یوسف په قول کې، د امام محمد رحمه الله په قول کې د دې ثبوت وی پیش او عبدالغنی نابلسی یو عالم دی، زمي او عالم یم، زماو د قول معتبر نه دی. دایبه ماته د امام ابو حنیفه رحمه الله قول پیشي. نو د 12 په ارتباط څومره خبري خلک کوي، یا د حویل فتاوا څخه د امام سیوطی نقل کوي او یا د نور کتابو څخه نقل کوي، د احناف د کتابو څخه نقل کوي. د دې نقل کې د رد المحتار څخه، د دې نقل کې د بحر الرائق څخه، د دې نقل کې د کنز دقائق څخه، د دې د احناف د کتابو څخه نقل کوي. دی ولې د شوافیعو په کتابو استدلال کوي. شیخ عبدالقادر جیلانی خو حنبلی دی، خو حنفی نه دی. په فروع کې په فروعي مسائل کې خبره د مذهب معتبر، د مذهب په کتابو کې جدي ثابت کی. دا خبره مهمه خبره ده. دا څومره شان چې په خلکو کې رواج شوی دي دا زموږ په مذهب کې نشته، او نه په دې باندې یو څوک د مذهب اوځي چې د چا غلط بدعات رد کړي، غلط عقاید رد کړي، غلط کارونه رد کړي، خلک به تابع وهابي بول. نو لاړې د وهابیانو حکومت فلیبتکن اذان الانعام، نو دوی به خامخا پرې کوي غوږونه د چرپایانو، د دې چرپایانو غوږونه به د خپلو بوتانو پر نامه پرې کوي. ولآمرنهم، او خامخا به زه هغوی امر کوم، په کفریه اعمالو به زه هغوی امر کوم تر څو چې غلط کارونه کوي. فلیغیرن خلق الله، هغوی به ضرور به ضرور تغییر ورکوي د الله تعالی خلقت لره. فلیغیرن دا به اعمال فاسقه بیانې چې دوی به بیا تغییر راولي خلق الله د الله تعالی په جوړښت کې. تفسیر کبیر روح المانی دواړو لیکلي دي چې په دې کې د ژیري خریل او د ژیري لنډول دواړه راځي، ځکه دا د الله تعالی جوړښت دی او دوی په دې کې تغییر راولي. یا د مثال په توګه وریښتان په غیر شرعي ډول باندې جوړول دي، او یا سنتي نه کول دي، او یا ځان خسي کول دي، یا غاښونه آزادول، یا خالونه پر ځانو باندې وهل، غیر شرعي کارونه د الله تعالی په تخلیق کې او په جوړښت کې تغییر راوستل. فلیغیرن، نو هغوی به ضرور به ضرور تغییر راولي خلق الله د الله تعالی په پیدایشت کې. ومن یتخذ الشیطان ولیا، نو په دې صورت کې که خلکو دا کار وکړي خو شیطان یې دوست، نو الله فرمایي ومن یتخذ الشیطان، او څوک چې ونیسي شیطان ولیا دوست من دون الله د الله تعالی نه ما سوا، یعنی مطلب دا دی چې د الله تعالی اطاعت ونکړي د شیطان د ومني من دون الله د الله تعالی څخه سوا، فقد خسر خسرانا مبینا، فقد خسر، نو یقینا دا سړی تاوانی سو خسرانا مبینا، واضح تاوان کې ولوي. هغه واضح تاوان نو چی دی؟ الله تعالی ورسته فرمایي دا جهنم دی. یعدهم، دا شیطان دی ته وعده ورکي، ويمنيهم، او دوی ته امیدونه پیدا کوي. شیطان دوی ته دا وعده ورکي د عقاید مربوط چې آخرت عقیده ملره دا حساب و کتاب نست، او دوی ته امیدونه ورکي چې بس ګناهونه کوا یو ورځ لا الله تعالی مهربان دی، اوس لا ځواني د اشیاء کوا حج به وکي بیا به د حج ورسته پریږد، او عمره به وکي بیا به پریږد. اوس کو لا ځواني د ته ودی څو وخت تیر سید الله بنده څه به وسول، او ځینی کسان به په دې خاطر ګناه نه پریږدي، وای کدا ما پریږدل نو بیا پلانې کار نسم کوي، پلانې کار نسم کوي، پلانې کار نسم کوي. نو الله فرمایي یعیدهم، شیطان اغوی ته وعده ورکوي، ويمنيهم، اغوی ته امیدونه ور پیدا کوي،
وما يعدهم الشيطان الا غرورا او وعده نور کی دوی لره شیطان الا غرورا مگر د دوکي وعده ده عقاید کی چې دوکا ور کړی د چې حساب او کتاب نسته دا یقینستا او دی مو سره مخامخ کی او دا چې دی وای اوس لځوانی د بځوانی کې به مرګ ور تراسي هغه وعده بل منزت لدی په دغه حالت کې به خدای ته ورغلی وما يعدهم الشيطان وعدا نور کوي دوی لره شیطان الا غرورا مگر د غرور او د دوکې ده اولئک مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا الله فرمای دغه خلق چې دی مأواهم زائد دوی جهنم دی ولا يجدون عنها محيصا ولا يجدون او دوی نه پیدا کوي عنها دغه جهنم نه محيصا خلاص والی یعنی د دې څخه بیا خلاصون نسته چې کوم بل ځای ته ولاړ سي او هل ته پناه یوسي صدق الله العظیم